سازش کو پنجاب کے روان دے او زوانانو بیا برازی و ایزب استار دا پختنو نالما نو ما یتر ولی خان بابا دا خبر کولا چی ولی خان بابا وی پا آغا وقت کی چی یو روس سوپر پاور دے یو امریکا پا سوپر پاور دے چی پا دے دوالو که یو پا کور کی نی دا دے یو سوپر پاور نبا دنیا پا قرار کی ننی خو سر برغ ویلی وا چی وقت برازی چی دا چین با سر را پورتا کئی او دا امریکی او دا چین با بیا خبر رازی او بابا وی چی بیا با بدکسمتی جوڑی گی چی دا خاور با استعمالی نن چی دا یار خبر ختموم نن چی دا یار دا امریکی دا دشمنه اظهار پا لارو کسو که کئی پا لارو که او خلقو پا اشتیال کراولی دا د لارو کوسو خبری ندی دا د ریاست پالیسی د پاکستان ریاست پالیسی اسٹیبلشمنٹ دے ټول سیاسی جماعتونه دی پارلیمان دے او ټول سٹیک ہولڈرز دی هغه کینی او هغه یو فیصله جوړی من بیا بیا مطالبه کو چې دا خبره پارلیمان ته راړی بیا بیا بہت وای چې پارلیمان ته راړی خو په دې شکل ک بیا یو فرد چې چارا اوسته دے هغه لاړ لا دے